سلامونه ملګرو، په دغه امید چې روغ جوړ به نقیب یوسفزی یم. ملګرو، زما د چینل د سره سبسکرایب هم کوئ، ډېره زیاته مننه به مو وي. یو غزل دی، د هغې نه مخکې یو دوه شعرونه تاسو ټولو ترې ډالۍ وي چې ما په حرم کې د وطن د امن سوال کړی دی. ما په حرم کې د وطن د امن سوال کړی دی، زه څو ځله تر کعبې پورې ورغلی یم. نقیبه زه یې د یو غم بلا ته پرېښی نه یم، د مور دعا د هرې سختې نه ساتلی یم. غزل دی چې دا ستا په رنګ مسلماني په ما کې هم پرته ده، دا ستا په رنګ مسلماني په ما کې هم پرته ده، خامي به هم وي خو خوبي په ما کې هم پرته ده. زه چې څه نه وایم دا خیال د روایاتو ساتم، زه چې څه نه وایم دا خیال د روایاتو ساتم، ته چې کوې دا سرتیزي په ما کې هم پرته ده. دا چې ستا په زړه او ذهن غلبه کړې ده، دا چې ستا په زړه او ذهن غلبه کړې ده، دغه خودسره بېروخي په ما کې هم پرته ده. که تا مې خیال د زړه نه وویستو ما هم هېره کړې، که تا مې خیال د زړه نه وویستو ما هم هېره کړې، دغه انا او خاموشي په ما کې هم پرته ده. او زه په اسلام باندې خپل ځان قربانولی شم، زه په اسلام باندې خپل ځان قربانولی شم، واوره جذبه ابراهیمي په ما کې هم پرته ده. او د کاڼو سترګو نه اوبه راسڅولی شم، د کاڼو سترګو نه اوبه راسڅولی شم، داسې دردناکه شاعري په ما کې هم پرته ده. زه د هر مشر احترام د زړه د تله کوم، نقیبه داسې عجزي په ما کې هم پرته ده، نقیبه داسې عجزي په ما کې هم پرته ده. ډېره زیاته مننه، هر چېرته چې الله مو آباد لره، خوشحاله اوسئ.